سلام قدرمنو لیدونکو د نن ورځې تازه مهم خبرونو ته خراغ لاس لمینه یوټیوب چینل څخه حکومتيار وایي که طالبان پر امریکا د افغانستان پیسې چاپ کړي نو د پیسو ډیره برخه به مقاومت او د ازادي جبهو ته ورکړي. د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتيار په امریکا کې د افغانیو د پیسو د چاپ په اړه له رسنیو سره په خبرو کې ویلي چې د پیسو په چاپولو سره به امریکا د یادو پیسو ډیره برخه د مقاومت جبهې او ازادۍ جبهې او نورو بهرنیو لاسونو ته باور کړی. د حزب اسلامي مشر وایي دې مسلې د ټولو افغانانو اندېښنې راپارولې دي. د هغه په وینا ټاکل شوی و چې دا موضوع په دوحه کې له طالب پلاوي سره د امریکایي پلاوي په احتمالي ناسته کې نهایي شي. هغه د جمعې د لمانځه په خطبه کې زیاته کړې ده چې د اوکراین په کړکیچ کې بې طرفه پاتې کېدل او نه هم په امریکا کې د پیسو چاپول سم او ګټور کار دی، ځکه د حکمتيار په وینا دا دوه لوی او نه جبرانېدونکي تېروتنې دي. هغه ټینګار وکړ چې په امریکا کې د افغان بانک نوټونو له خپرېدو سره جوړجاړی د امریکا تر ټولو ناوړه شرایطو ته تسلیمېدل او د استاد رباني په مشرۍ د ائتلافي حکومت د بدې تجربې تکرار دی. باجوه د عمران خان دریس په خلاف د امریکا خوشحالولو لپاره د اوکراین ملاتړ وکړ، په داسې حال کې چې عمران خان وایي موږ د امریکا غلامان نه یو، بهرني سیاست مو آزاد دی ځکه د اوکراین جګړه کې د هیڅ لوري ملاتړ نه کوو. خو استازه د پاکستان لوی درستیز قمر جاوید باجوه له پوتین څخه غوښتي چې اوکراین کې د خپل یرغل ودروي او خبرو ته دې چمتو شي. هرات کې پرونی 14 کسانو ته مرګ ژوبله اړولې ده. ځایي سرچینې وایي چې په هرات ولایت کې د یوې 14 له امله ګڼ شمېر کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. د هرات د حوزوي روغتون سرطبيب ډاکټر محمد عارف جلالي وایي چې 14 تیر ماښام د انجیل ولسوالۍ په ښارګوټي کې شوې ده. هغه زیاته کړې چې دوی ته له یادې پیښې 4 جسدونه او 25 ټپیان وروړل شوي دي، خو د ټپیانو د وضعیت په اړه یې معلومات نه دي ورکړي. د سیمې اوسېدونکي وایي 14 داسې مهال شوي چې ګڼ شمېر خلک د یوې سیمه ییزې لوبې نندارې ته راټول شوي وه. د هرات ولایت امنیتي مسؤلینو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي او نه هم د دې 14 مسؤلیت چا په غاړه اخیستی دی. محمد محقق په خپلو تازه څرګندونو کې د طالبانو په وړاندې ګواښانت للی دی. ویلي دي چې دا یې دیني وجیبه ده چې د خلکو له حقونو څخه دفاع وکړي. محقق له دوستم سره ګډ انځور نشر کړی او ویلي دي چې له خپلو خلکو به دفاع کوي. هغه ویلي چې له دوستم سره یې روابط دوستانه او ډیر ښه دي. هغه ټینګار کړی دی چې د خلکو له حقونو به دفاع کوي، هغه که دا خبرو او یا هم بلې لارې وي. محقق د جمهوریت له پرځېدو سره سم له افغانستانه وتښتېد او دا مهال په کوم بهرني هیواد کې میشت دی. هغه تر دې مخکې ویلي و چې په افغانستان کې د جګړې د بیا پیل طرفدار نه دی، خو اوس یې له دوستم سره په ګډ انځور د جنګ دانه اخیستې او ویلي دي چې د خلکو د حقونو دفاع به کوي. خلیلزاد له باجوه سره د افغانستان په اړه خبرې کړې. د افغانستان لپاره د امریکا پخوانی ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد د پاکستان د پوځ له مشر جنرال باجوه سره پر افغانستان خبرې کړې دي. د پاکستان د پوځ لخوا په یوې خبرې شوې خبر پاڼه کې راغلي چې خلیلزاد په اسلام آباد امنیتي فورم ناسته کې د ګډون په موخه اسلام آباد ته تللی دی. دغه سرچینې زیاته کړې چې نوموړی د دې فورم په څنډه کې د پاکستان د پوځ له مشر جنرال باجوه سره د دواړو هیوادونو پر اړیکو او د افغانستان پر وروستیو حالاتو خبرې کړې دي. په خبر پاڼه کې راغلی جنرال باجوه د افغانستان پر اقتصادي وضعیت اندېښنه څرګنده کړې او له نړیوالې ټولنې غوښتي چې په دې برخه کې جدي اقدامات وکړي. د امریکا دغه پخواني ډیپلومات په داسې حال کې پاکستان ته سفر کړی چې د پاکستان لومړي وزیر عمران خان پر امریکا تور پورې کړی چې د ده د حکومت د ړنګولو هڅه کوي او له ګواښونو ډک لیک یې ورته استولی دی. ګوتریش وایي د نجونو د زده کړو ځنډول د بشري حقونو نقض دی. ملګرو ملتونو یو ځل بیا په افغانستان کې د نجونو د زده کړو پر وضعیت غبرګون ښودلی دی. د ملګرو ملتونو عمومي منشي انتونی ګوتریش په تازه ټویټ پیغامونو کې ویلي د نجونو د ښوونځیو ځنډول د بشري حقونو د نه توجیه وړ نقص او تر پښو لاندې کول دي. هغه زیاته کړې چې په افغانستان کې هر وګړی د زده کړو او تعلیم حق لري او دی د افغان حکومت له دې پرېکړې چې د نجونو د ښوونځیو پیلېدل یې ځنډولي خواشینی دی. ګوتریش پر نړیوالو غږ کړی چې په افغانستان کې له ښځینه او نجونو او د دوی له زده کړو او کار ملاتړ وکړي. د ده په خبره په افغانستان کې له دې برخو ملاتړ به دایمي اقتصادي وده راولي او کورنۍ به په خپلو پښو ودرېږي. ملګرو ملتونو یو ځل بیا هیله څرګنده کړې چې د ښوونځیو دروازې بیرته د نجونو پر مخ پرانستل شي.
د روغتیا نړیواله اداره وایي 10 میلیونه افغانان له روغتیایي خدماتو بې برخې دي. شاوخوا 10 میلیونه افغانان روغتیایي خدماتو ته لاسرسی نه لري. د روغتیا نړیوالې ادارې په تازه څرګندونو کې ویلي د افغانستان 10 میلیونه وګړي په داسې سیمو کې ژوند کوي چې هلته روغتیایي خدماتو ته لاسرسی نشته او دوی له دې اړینو خدماتو بې برخې دي. دغې ادارې ویلي دوی د اړمنو کسانو د ژغورنې لپاره نړیوال ملاتړ ته اړتیا لري او په خبره یې افغانانو ته باید دا فرصت برابر کړل شي چې روغتیایي خدماتو ته لاسرسی ولري. سرچینې وایي په دغې پروسه کې چې هر څومره ځان راځي نو لا ډېر افغانان په تېره ښځې او ماشومان له ګواښ سره مخ کېدلی شي. د روغتیا نړیوالې ادارې ټینګار کړی چې باید پر وخت عامو خلکو ته د روغتیایي خدماتو د رسولو هڅه وشي څو خلک له ګواښونو وژغورل شي او روغتیایي خدماتو ته لاسرسی ولري. امریکا اوکراین ته 300 میلیونه ډالر نور امنیتی مرسته ورکوي. امریکا اعلان کړی چې اوکراین ته 300 میلیونه ډالر نور امنیتی مرسته هم ورکوي. د امریکا دفاع وزارت د اعلان له مخې دغو مرستو کې د هدایت شوي لیزري توغندیو سیستم توغندیو تجارتي تصور اخیستونکي سپوږمکیز خدمات شامل دي. د امریکا دفاع وزارت ویان جان کروي په یوه بیانیه کې لیکلي دغه اعلامیه اوکراین ته د وسلو د نوو قابلیتونو وړاندې کولو هوکړه لیک بهیر پیل کړی دی. پینټاګون ویلي چې امریکا د بایډن دولت د کار له پیل راهیسې اوکراین ته ژمنه شوې څه د پاسه 3.2 میلیارد ډالر امنیتي مرسته پر دغه هیواد د روسیې له برید وروسته چې په هغه کې 6.1 میلیارد ډالر امنیتي مرسته شامله ده ورکوي. د امریکا د دفاع وزارت همداراز ویلي چې له خپلو ملاتړو او شریکانو سره په همکارۍ اوکراینیانو ته د لا ډېرو قابلیتونو وړاندې کولو او پیژندلو ته دوام ورکوي. پینټاګون ټینګار کړی دی چې امریکا به د روسیې د برید پر وړاندې د اوکراین له وسلوال ځواک سره خپل ملاتړ ته دوام ورکړي. حوثي یاغیانو او عربستان پر دوه میاشتني اوربند توافق کړی دی. د راپورونو له مخې سعودي عربستان او یمن هوکړه کړې چې په راتلونکو دوو میاشتو کې به پر یو بل بریدونه نه کوي او اوربند به مراتوي. تر دې وړاندې یمن ویلي و چې د سعودي عربستان ځواکونه او تاسیسات به د دریو ورځو لپاره نه په نښه کوي. له هغه وروسته دواړو لورو توافق کړی چې دوه میاشتې به پر یو بل بریدونه نه کوي. نړیوالو ادارو د دې اوربند هرکلی کړی دی او د بشري مرستو پر رسولو یې ټینګار کړی دی. په وروستیو کې حوثیانو پر سعودي عربستان خپل بریدونه ډېر کړي وو چې په دې لړه کې یې د دغه هیواد ګڼ هوایي ډګرونه او د تیلو ستر چانځایونه په نښه کړل او مالي زیانونه یې واړول. د اوکراین ولسمشر وایي روسي ځواکونه د بشپړې غمیزې د ایجاد په حال کې دي. د اوکراین ولسمشر ولادیمیر زلینسکي خبرداری ورکړی چې د پلازمېنې کیف په شاوخوا کې روسي ځواکونه چې د شاتګ په حال کې دي د بشپړې غمیزې د ایجاد په حال کې دي. زلینسکي تېره شپه د اوکراین وګړو ته په خپله ویډیو وینا کې وویل چې روسي ځواکونو د اوکراین په ډېرو برخو کې حتی د ده په وینا د کورنیو په شاوخوا او مړو کې ماینونه ایښي دي. د اوکراین ولسمشر خبرداری ورکړ چې په کلابند شوي ښار ماریوپول کې انساني بحران په ژوري کېدو دی. د دې ساعت خبرونه تر همدې ځایه وه. تر بیا نورو خبرونو د الله په امان خوشحاله شېبې ولرئ.